بسم الله الرحمن الرحیم د شرق نړیوال ریډیو ټلویزیون لیدونکو ریډونکو په دې هله ټول برو جوړ فخښالو د ژوند په ټولو چارو بل اساسي د ورزش پرونه د شرق ټلویزیون نګوري ز نیاز محمد شینواری مونږ سره د جمناستیک له برخې دوه پیوړي وستازان چې په دغه برخې کې ډیر خدمتونه کړي او ډیر لوړې ژورې غللې دي د دوی سره بعد د په ژوند باندې د دوی په دغه لوب باندې د دوی په دغه لاستراوډونو باندې او چې دوی څومره شاګردان روزلې دي او ته نو د دوی سره د دوی په دغه لوبي ژوند باندې خبرې اترې کو را سره په خبرونه کې په ننګرهار کې د جمناستیک بنیاد اوښودونکي ښاغلی حمید الله صدیقي صاحب همدارنګه په ننګرهار کې په د جمناستیک معاون ښاغلی منګل اخونزاده صاحب دواړه را سره په خبرونه کې میلمه دي ستړي مشه استاذان السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ استه یو همدار ته وایي چې استاد محترم جمناستیک څه ډول لوبه ده څنګه ترسره کیږي او څومره وخت کیږي چې دغه لوبه منځته راغلې ده دا هر څه دمخ نه هو مننه ستاسو ستاسو کارکوونکو نه چې موږ ته دعوت راکو او دلته مو راوبللو او زموږ دا ستونزه خلکو ته ورسوئ مننه کورودان ستاسو ټول نه جمناستیک لوبه یو اجتماعي لوبه ده دا داسې یو لوبه ده که ته په پارک کې کینو خل در باندې بد نه وای چې دا غونې پوک ته یا څنګه یا څنګه کته کینو خل شيقین را غونډیږي ډېر یو اجتماعي لوبه خل کې خوخی او دا لوبه مونږ تقریبا په ننګرهار کې دیر کال نه مخکې چې ننګرهار ته مونږ راغو د پاکستان کې مونږ اوسېدلو او بس دلته مو بیا ولیدو تکواندو کلبونه وو د پهلوانۍ وو متاسفانه جمناسټیک نه وو بیا د جمناسټیک دا برخه مونږ شروع کړه نو دغه برخه کې تاسو تقریبا دیرش کاله تجربه لرئ او یا په ننګرهار کې تاسو وایئ چې جمناسټیک موږ منځته راوړی دی نو ډیر وخت کیږي اوس دغې ورزش ته څومره تاسې توجه شته دی او که نه توجه مو ترې لرې کړې ده ډېر وخت شوی دی په هغه وخت کې چې کوم ټایم موږ دا جمناسټیک دلته شروع کړي ما په پاکستان کې لوبه کوله نو دومره شوق مې راسره چې زمنګ خپل کور کې ډیر غټه ستونزه وه هغه ما پرېښو زه دې لوبې ته ورغلی وم بیا کوم ټایم چې ننګرهار کې زه د ننګرهار خلکو ډیر زیات ما ته مینه راکړله چاته د خپل کاروبار مې ورته پرېښود او دا کلب مې جوړ کړلو او کلب څه چې لیوای سریدي کې مونږ دغه لوبه سټارټ کړله نو د دې لوبې دومره مینهوالو دومره دغه و چې زما په ظرف د دوه میاشتو کې ما 300 شاګردان ثبت نام کړل خو یو خبر استاد تلویزیون د خواندا کوم چې ما وسه پورې 200 داخله نه داغستې ولې دا یعنی مفتری دغه شاګردان زه سره خپل شوق مې دومره شوق و سره چې ما نه غوښته چې د چا شوق دې لوبي سره وابي سره پیسې مې او غدا لوبه کوي بله استاد محترم تاسو ته راشو منګل صاحب چې تاسو خپل د اوس ننګرهار براله ماوین استې دغه برخې تاسو کله دغه ورزش پیل کړی دی او د استاد نه وروسته راغلي یاستئ او که د استاد سره مو یو ځای دغه لوبه شروع کړې ده بسم الله الرحمن الرحیم د شرق نړیوال ټلویزیون اورېدونکو او لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم مننه کوم همیشه دغلته را دعوت کړی استو د ورزش په ډاره کې نه کړېدونکې هلې ځلې نو موږ سره کړې دي کور مو ودان کامیاب اوسئ خوشحاله اوسئ راځم د خپل د تمرین د شروع پاکله باندې چې معلومات وړاندې کوم خپل لیدونکو ته زه د استاد جاوید فضلي شاګرد یم چې استاد جاوید فضلي د استاد حمیدالله صدیقي شاګرد دی چې هغه په روسیه کې اوسېږي تقریبا داسې 22 کاله 23 کاله زما هم د تمرین کېږي خو د وخت په تېرېدو سره په هغه وخت کې چې زموږ د تمرینو زموږ خو دورو خخل وبغاړي مدرو ده بل او چون په هغه وخت کې مشکلات د سیو چې جمناستیک بل یو برخلو به منګه کو په ما یو برخه کې وسم لاګیای د سه خاص توجه مونږ ته ونه شو او استاد مونږ نه د وطن د مشکلاتو له امله لاړ بل مونږ هم د سه د روزین کې په صفات باندې پاتې شلو بل په ننګرهار کې په ننګرهار کې خدا مو کولای شو چې د ځان په سیر باندې د سې شاګردان وروزو چې هغه په داخل کې هم مسابقو ته آمدګي ولري او په خارج کې هم مسابقو ته آمدګي ولري او ان شاء الله د دې استعدادونه هم منګلرو خو اوس هم منګه شاګردان روزلې دي او دې تمړان دې کړې دي په سکالې مسابقې کړې وي هغه کالم کړې دي حتی تر نړیوال مسابقې پورې ګلکان روزلې دي او تلې دي زمونږ یو شاګرد دی د فرمان ټایګر په نامه باندې چې هغه دغه هغه کال لاړ ایټالیا ته خارجي مسابقې وکولې
دغه د ساوردونه مونږ ډیر زیات لرو متاسفانه توجه نه لرو که توجه مونږ ته خپل مسول چارواکي وکړي ان شاء الله جمناستیک داسې یو کور دی چې دا غنه لوبې تولیدېږي دا غنه ډیر ډیر نور سیده کېږي دا پتن په ننګرهار کې دا د جمناستیک فدراسیون دی مونږ د جمناستیک په فدراسیون کې یوه لوبه متاسفانه په مخ باندې بیایو ځکه په مخ باندې بیایو د جمناستیک قانوني شپږ لوبې دي بلکې ډېرې لوبې دي شپږ لوبې جمناستیک شپږ لوبې لري چې د هغې د یو دور نه دغه مونږ یو لوبه په مخ باندې بیایو چې هغه فلور ده دغه زمیني حرکتونه دي لکه سټرایډ دی بایک دی کلوز دی برمه ده ډبل کلوز دی سټرس دی دغه حرکتونه دي چې دې ته فلور وایي د هغه په څنګ کې د جمناستیک ځان ته یوه بله لوبه ده د متوازي کې چې ټول جمناستیک په متوازي کې کار کېږي دا هغه په څنګ کې یو بل وسایل دی نو د هغه په څنګ کې بله لوبه ده چې هغه سیمې دور ورته ویل کېږي هغه کې بېله لوبه کېږي دا نور لوبې دي همداسې اسپاک دی همداسې کې کړۍ ده چې په کړۍ کې مختلف حرکتونه اجرا کېږي او متاسفانه د مشکلاتو له امله مونږ هم دغه یوه لوبه ده کله په چمن کې کوو کله په بل ځای کې کوو غیر قانوني لګیا استو د جمناستیک غیر قانوني هر ځای کې لګیا سلی یعنې تاسو په خپل دغه باندې کوئ داسې دغه سلی تاسو ته نه دي نیول شوي چې تاسو پکې ولوبېږئ نو په خپل امکاناتو برابروئ او سلی درسره کوئ خپل امکاناتو په شخصي لګښت باندې لګېخپله یعنې همګۍ باندې تاسو د ولایتونو سره سیالۍ کړي بار بار مو سیالۍ کړې دي انشاءالله دغه څه کال مې زما چې زه په سر باندې رئیس لرم استاد هارون شیرزاد دی د جمناستیک د فدراسیون رئیس دی هغه زموږ استاد دی هغه زموږ په راس کې دی که زه درته ویم چې وخت په مخه وخت په وخت هغه زموږ نه پوښتنې کوي هغه مونږ ته معلومات راکوي پکې نو هغه د یوازینی د استاد حمیدالله صدیقي شاګرد دی او بار بار مونږ د ولایتونو سره مسابقې کړي دي خو متاسفانه مونږ امکانات نه لرو ځکه امکانات نه لرو څه کاله مونږ مسابقې کړي دي څلور کس اوس نه د ملي ټیم اخلي زمونږ داسې ووایه چې دویم مقام د ننګرهار ولایت واغې په ټول افغانستان کې په ټول افغانستان کې دویم مقام دغه څه کال مې راوړی دی مسابقې لرو د هر ولایت سره ما حتی تاسو ته مخکې یادوري وکوله چې حتی تر خارجي مسابقو پورې مونږ تللی اسو خارجي دستاورد هم لرو ولایتي خلاصه کې ولایتي مونږ دویم مقام توجه وشي د شرق د میډیا نه د شرق ټلویزیون نه د مخه ځي دا په ښکاره درته وایم چې انشاءالله امید لرم چې په مرکز کې به انشاءالله اولی د ننګرهار اوسېږي خو متاسفانه توجه نشته ده که توجه وشي زه په دې خپلو لوړ پوړو چارواکو باندې غږ کوم د ورزش په مسؤلینو باندې غږ کوم په لحاظ د خدای جمناستیک ته توجه وکړي د جمناستیک نه پارکور تولید شو د جمناستیک نه ډېرې لوبې تولید شوې خو متاسفانه په سټېډیوم کې قانوني ځای جمناستیک دوه اتاق لري په دوه اتاقو کې جمناستیک غیر قانوني ځای یم غیر قانوني ځای لري په سټېډیوم کې ځای لري غیر قانوني دی زمونږ په امیراتي ورزش کې مونږ ته ځای راکړل شوی خو هغه کوم چې زمونږ د مقدار دی هغه څه نه دی بلې استاد ځای نشته دی چې باید مونږ ته راکړي خو متاسفانه څه خبرو چې زمونږ امیر صاحب یا رئیس صاحب یې ولې اکشن نه لي ولې دا ځای حق حقدار ته ولې نه ورکوي بلې تاسو خپله بنسټ ایښودونکی استئ او منګل صاحب معاون دی د برحاله دی تاسو غوښتنه نه ده کړې چې دغه غوښتنه مې کړې ده هم په جمهوریت کې غوښتنه کړې ده هم په امارت کې غوښتنه کړې ده وعده را سره کېږي دا د فطرم زمونږ رئیس تربیتي بدني محترم وزیروال صاحب سره ناسته پرې باندې کړې ده چې رئیس صاحب مونږ ته په سټېډیوم کې د جمناستیک دپاره یو ځای برابر کړ ځکه جمناستیک داسې یو اصول لري چې باید پنځه متره چت ولري او په ټول ننګرهار کې پنځه متره چت نشته که یو تاکه ونیسې نو هغه د دوه نیم متره لاسکن درې مترو پورې یو تاکو دی ځکه دا خو جمپونه راځي او ډېر دغه راځي حرکات جمناستیک حرکات ډېر جګ دی ځکه دې کې ثقیل حرکتونه دي ډبل دي ډبل حرکات دی او هغه بیا په دوه متره او درې متره کې نه کېږي بالکل استاد محترم تاسو خبرې هم کوي تقریبا دوه درې نفر هم داسې یو بل پاس ودرېږي او ډېر یو ناشنا دا طبعا په دوه مترو کې درې مترو کې نه کېږي
حقیقت سره نو هغه وازینه به ننګرهار دی دا د فوټبال سټډیوم د چاغلتا د ټول فدراسیونونو ته وثاقونه ورکول شي ورکول شوی دی نو د ضرورت په اساس باندې د خیر د دی به د سوچ او فکر وکي وثاق دی هغه چاته ورکي چې حق یې اولی حق یې ولدي هغه چاته ورکي نو جمناسټ د دې حقدار دی چې باید حق یې اولی هغه ته ورکول شي ځکه ضرورت لري دا خو بلا لوبه نه ده د بوکس نه ده یا تکواندو نه ده یا کوم بلا لوبه نه ده چې زندک یا لانفی او ځای کې به کار وکړي دا خو جمناسټیک ده دا خو ساحه غواړي دا خو یو غټ ځای برابرول غواړي په هغې کې شپږ وسیلې په کار اچول غواړي ځکه ما ته امیر صاحب په هغه دفعه م وویلې چې تاسې په دغه لوبه کې یو نوښ را منځته کوي زه به تاته تاسې د میډیا د مخې ووایم چې رئیس محترم په کوم رقم باندې زه نوښت مخکې کوم په دې دوه اطاقو کې زه نوښت کولی شم ما چې دغه هر څه کړي دي د خپل د شوق مې کړي په شین چمن باندې زه لوبېږم تا ته د کابل نه په دویم مقام کې ننګرهار تا ته راولم دا ما دپاره د افتخار ځای دی دا ما دپاره د ویاړ ځای دی ځکه چې زه اوس هم لګیا یم په فارمیاډه کې په چمن باندې لوبېږم که ته ما ته په سټډیوم کې ځای راکړې او د جمناسټیک د اصولو برابرې نو ان شاء الله چې امید سامان سامان ضرورت سامان چې سامان راو تا نه شی وخه نو دا خو د دیرش کال نو د رئیس مونږ هم د یو سن کنداري دی واویا کچره ته مونږ سره ریاست اولمپیک یا میراتی ور شي زمونږ غم خوري خبره کوي تاسو د اولمپیک مربوط دي استای اما تاسو سنې در کول شي یا ماش یا د سنور سره ځنګړې سره سر په نظر کې نه شي چې تاسو ته میش در کول شي اکه ما سب پریا چې دا چې مونږ وغوړې اسمت هغه مونږ د خپل د جم نه ورکو بل جمناستیک تاسو به تر پته دا دا غزیان تاسو قتل شي جمناستیک په ګولو بده بله ودی کې موږ دا ډیر ښکار هم دا یو اکروبات یعنی زمینی لوبه ده بس هم دا و په پښتو کې وته سنکونداري موږ دا یو سنکونداري که زموږ نه څوک وغواړي چې یاره تاسو پرمختګ ولې نه کوئ نو موږ ته د پرمختګ سامان راکړ شي فیډل بار لا هارس فومل هارس رینګ متوازی دا ټول شي نه چې کوم دي دا زموږ د بل د جمناستیک چې په بار ملکونو کې دي خارجي ملکونو کې چې دي هغه تا امکانات برابر شوي یعنی سوله مرګې په کمې دي نور هر څه ورته شته لکه تاسو په دې د به تر ګوره په دې د منګه یو توشک لرو کله یو خواکش کو او کله بل خواکش کو نو دا څه کوم اوس په لحاظ زمونږ یو استاد دی رئیس پدراسون دی استاد هارون شیرزاد هغه سټ ماشه منګه دا ګیله کو هم د ریاست اولمپیک نه دا ګیله کوم هم د امیرات ورزشی نه کوم د رئیس تر نه کوم چې زمنګ د دې وستاز دی غم خور شي هغه خپل ژوند د لاس ور کړی هغه په اصطلاح ژوند دی نو هم دا غلو مکه په دې جمع کې هغه خلکو ته ژوند دی ښکار خو زمنګ په حساب هغه مرده د کور نه نشي راوته کلب ته نه پاره بچي ور په غاړه دی دا غیر رزق نه په هیڅ سم نشته الله قسم چې نن نیم جوړی لیدي بل من امیرت ورشی کی شپې زنګ والے دے ک ورځی زنګ والے دے ک رئیس صاحب دے ک امیر صاحب دے من شاگردان امد کړي دی ور وټیم دی نمایشات کی مسابقات دی دا غیر پروګرامونو ته تیم برخه اخیسته خو من سره متصف انا د سامان کې یا په توشکون یا په سمون استاد محترم یو خبر ده زکو ما هم دغه چي په خن ماتره ولېږي تاسو چې منګه بازي پروګرامونو ته زول ته خپل نمایښ وړنه کو په دغه برخه کې کله چې تاسو نه مایشت لار شئ په یوازې د اولمپیک مربوط نه وي نورو ځینته چې مثلا کرکټ سیالي تر سره کیږي یا یو غونډه وي تاسو د خپل نمایښ وړاندې کوي آیا غوي تاسو سره کومک کوي کوي یو کنه هم د سیاغه هیڅ هم موږ سره نه دی خلک خپل نمایښ وړاندې کوي هیڅ بس موږ خپل نمایښ وړاندې کوي امید هم تین ساتل خو اته دې ځاګه ده زمونږ نه امید ونه ساتي یعنی دوما شومان خلک سره موږ مخ استاد محترم کراشو څومره سیالي مو کړې په هیواد کې ویل هیواد نه بهر سفرونه کړې دي سیالي مو تر سره کړې شخصا ما په خپل باندې دا څه چې استاد ما ته یې ذکر دي جمناستیک شپګلو به د پښپګلو به کې اولو به د فلور په نامه چې هغه من کار کړې په هغه کې ما خپل شخصا مسابقه کړې په ننګرهار کې مې اولی اخیستې اسناد په لاس لرم او متاسفانه په دغه نورې لوبې چې کوم وي وسایل نه وو استاد موجود وسایل نه وو هغه وسایل سره موږ ناشنا وو اوس هغه وسایل په مرکز کې پیدا شوي دي وسایل چې اوسیږي هغه موږ ته انشاءالله مشکل نه دی ځکه هغه ډېر اسان حرکات دي زموږ هغه په ځمکه یاد کړي دي نو هغه کولی شو خو متاسفانه موږ د ځای مشکل لرو یعنی نشته د ځای مشکل هم لرو او د سامان مشکل هم لرو مرکز سره سامان شته دی
ولی نه در کی مشکل سر دیو استاد مترم دغه منګه افغانان لږ کوم دغه باندې استاد باید پوښو چې ولی دغه وسایل تاسو نه در کول کی وجه سره منګه لږ بدنیه تخل کیو کنهو باید حق اقدار ته ورکړ شي دیر شکاله او شو زه هلی زلی کوم چې سامان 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 بس هغه نمایش ته ویسی نمایش باندې وکی او بس صرف بس دا زمونږ ابتهار دی اور څومره چورتو سامان ولا مرکز کې مرکز کې شته دی مرکز کې خپل هغه د خپل ځان لپاره پالتو یې خېدي مرکز کې مرکز ته نه د اولمپیک نړیواله کمیټه ورکړي ورته او هغه دوه ته ورکړي راغلي دي خپل کلبونه کې لګولې خو بل کلبونه ته نه ورکړي باید ورکړي شي هر ولایت خپل سهم ورکړي شي کاغه یو شی که دوه شی باید ورکړي شي منګه افغانان منګه د ننګرهار خلک منګه افغانان یوازې د مرکز خلک افغانان نه دي ناغه مساحت دي منګه مساحت باید من سر کومک شي زمون ما ته چې زمون یو ترینر مشر استاد چې د ما شاګرد دی استاد هارون شیرزاد چې فلحال د جامناسټیک د فدراسیون رئیس دی هغه ژوند د لاس ورکړي د هغې څوک غم نه خوري دا په سختو ټکو کې امه هم د خپل امیر صاحب او رئیس صاحب ته دا پیغام ورکوم هم د ریاست اولمپیک چې دغه سړي د غم وخوري د بچي دي دا په څه خاطر دا شوی دا په دې خاطر سامان نشته دا سامان چې دس چې راولېږي نو هغه خوږ نه شي موږ چې په چمن کې لوبه کوو راولېږو نو موږ د خپل ژوند د لاسه ورکوو تاسو دغه خبره کوي یوازې تاسو د خپل دغه نه تاسو ګیله منډ یاستئ نورو داسې تاسو سره په دې برخه کې یا خارجي موسسو یا په داخل کې تجارانو یا نورو چا سره داسې همکاري نه ده کړې هېچا هم نه ده کړې بس هر چا موږ اول زه خپل کار زیاتره مینهوال شته د دغې لوبې ډېر مینهوال شته مینهوال شته خو ما ته سوی صرف د چکچکو دپاره شته دی د خپل د هغه د خوشحالۍ دپاره موږ سیل صحیح ده چې دا نور لوب نه زمونږ لوب خلق خوخی دا اجتماعي لوب ده کنه یم پارت ته چیت لرو زه خپل ډیر زیات خوخی یو سه چې پارت ته چیت لرو شو فوګم پیجن او استاد شاګردان کې چې لګ لوب او کې نه خواهشات کې چې د موږ دا لوب او ګورو خو موږ سره نه تجارانو او نه هیڅ موږ سره کوم دا اره یو تیر نظام کې به حکومت کو نه کېدل خو هغه تاسو ته به تر پته چار چې خپل جبه پورې محدود واغ شینه و چې دا نظام راغلی دا نظام ان شاء الله کار کوي خو لا وته بودیجه متخصص نه ده چې دا بودیجه شي او دا زما د مشرانو نه دا د غړي کې په ریاست اولمپیک تم سهم ورکي نو چې هغه کې د ولایتونو ټول لوبي ته سهم ورکي ځان ته د مرکز ته توجه نه ورکي زما دغه یو پیغام دا په دې هله چې تاسو غوړی استاد محترم کرا شو تاسو ویل شپږ لکه ملوبه دغه استاد بر حال ایواز یو رقم لوبه کوي په افغانستان کې او زکه چې موږ اندغه فلورا حرکت دی په دې حرکت دی وسایل پیدا کول شو مشکل نشته ان شاء الله د وسایل هم چې زه پیدا شي نو وسایل هم پیدا شي وس بار بار دا انتقاد هم خوند نه کوي مزه نه کوي چې همیشه دا یو انتقاد یو سړی باندې وي نه د دې ضربت زمونږ تربیت بدني لري چې جمناستیک ته زه ورکی چې نه وې نه مو ویلې ځکه موږ سټېډیم کو زه لرو پنځه متره چت لرو هغه د جمناستیک د وصول برابر ځای ده خو په شرط د دې چې غټو سیږي هلته تدابیر نشته ورته نسی غټو سیږي نو دغه وسیلې موږ په کې ټول په علاوه شو او کار ته اخیستلی شو اوس راځو د وسنی وخت ته مسمبلې دغه د ختمېدل دی او د میزان راتګ دی موږ و میاشتې تمرین په ننګرهار کې لرو بعد د اومې اشتو له خیره سره زموږ تمرینونه بندېږي او قرار په کور باندې پراته وي ولې وجه څه ده وجه دا ده چې موږ زین نه لرو ځکه زین نه لرو په شین چمن کې بس یخ نه کې به نه کېږي شین چمن کې سار کې پر خبرته وسیږي حرکت اخلي غورځيږي مازیګر کې یخي بعدې باران سخت ده که چیرته جمناستیک پر ځای ولري نو زه ان شاء الله پر راتلونکي کې خپل ټولو چارواکو ته خپل استادانو ته زما په سر کې څوک مسؤول دی هغه ته د یو ترینر په صفت باندې ډاډ ورکوم چې انشاءالله په ولایتي مسابقو کې مقام درته راوړم او په خارجي مسابقو کې انشاءالله وړتیا یې لرم ښې وړتیا لرم داسې روزونکي راسره دي ماشاءالله چې ځان ته ځان وایي په ذمهواري درته نه ده برابره شوې چې تاسو خارجي سفر وکړئ خارجي سفر هم چې انشاءالله مشکل نشته دی خو چې زه به د دې ډاډ ورکړم که چېرته جمناستیک ته څه ځای ورکول شي او ټولې وسیلې پکې په کار واچول شي او د هغې نه کار واخیستل شي انشاءالله زه د دې ډاډ ورکوم
چې ننګرهار نه به خارجي مسابقو ته اولنی کس به ننګرهار د جمناستیک د فدراسیون له خیره سره چې خارجي مسابقو کې په ډېر بخښنه ستاسو شینواري صاحب استاد خبر یم کوي جمناستیک چې دی د نورو لوبو مور ده او مور ته موږ خدمت نه کوو د جمناستیک نه ټولې لوبې ایجاد شوي کار څه دي که نه دا د جمناستیک د دی سرچینه ده د الله چې خوځې دا هم جمناستیک دی چې جګیږي چټیږي دا هم جمناستیک دی خو متاسفانه چې موږ خپل مور ته خدمت نه کوو اوس په الحال زموږ د پارکو شاګردان روان دي خواران چا یو ته میسیج وکړي بل ته میسیج وکړي چې موږ ته د لارې سرپیری مو دا وکړي هویرات کې مسابقات دي ته په خدای یقین وکړه چا پوستونه زه ګورم نه لایک کولی شم نه کمنټس کولی شم مخکې زما اقتصاد ښه و یو کومک مې کولی شو د لارې خرچه سه و زما اقتصاد هم خراب دی هغې ته چې ګورم ډېر زیات ځورېږم نو دغې خلکو تجاران وی او که زموږ امیرین وی دغې باندې موږ د ستاسو د لارې نه دا غږ اوچته کوو دغه چې موږ دغه دې خوار پار جمناستیک ته لږ خدمت وکړي هغه ورځ لرې نه ده ما په تېر پروګرام کې هم دا خبره کړې چې څنګه زموږ د کرکټ ستاران دي ماشاءالله که په موږ باندې خواري وشي او موږ ته خدمت وشي زموږ ته د سامان یا د ځای په حساب نو انشاءالله انشاءالله موږ خارجي مسابقات کولی شو موږ افغانانو کې دا ټیلنټ شته دا وړتیا شته چې موږ خارجي مسابقات وکړو استاد محترم تاسو ویل چې دېرش کاله موږ دقیقه دې برخې ته کار کړی دی دغې ورزش ته په ننګرهار کې زه د دغې بنسټ ایښودونکی یم خارجي تر اوسه پورې یوازې په ننګرهار کې نه بلکې په ټول افغانستان کې اوسه پورې دغې برخې کې سفر نه دی شوی خارجي شوی دي ما ته ته وویل چې زموږ سره ولایت د مور او د مېړه چلند کوي استاد محترم منګل صاحب تاسې ویله وخت او استاد هم دا خبره وکړه داسې کس شته تاسو کې چې دلته خوږ شوی دی یوازې تاسې د یو کس یادونه وکړه نور داسې خدای مکړه ځکه دا ډېر سخته لوبه ده یا ټپي شوی سخت او یا خدای مکړه خپل ژوند د لاسه ورکړی ورته داسې څوک تاسې پېژني راځم خپلې خبرې ته تاسې د سوال په جواب کې به زه دا ووایم چې دغه مخکې ما وویلې دغه کومه لوبه د جمناستیک چې روانه ده دا غیر قانوني ده ځکه غیر قانوني ده چې په دوه متره چت کې لوبه نه کېږي دلته ټولې تاکاویانې دي تاکاویانې چې نیسي دوه نیم متره لس کم درې متره چت اوسېږي خوږېږي پکې سړی خوږېږي ما یو کلب په دې انګورباغ ساحه کې افتتاح کړ او خلاص مې کړ دولس زره ډالر یې پرې ولګوه نو هغه باندې مې ډېر غټ مصارف وکوله هغه نو پنځه متره چت و مصارف تاسو پخپله وکړه که نه شخصي لګښت شخصي لګښت جمهوریت سقوط شو په امارت کې مې هغه مصارف وکوله که وطنوالو ته مې خدمت کوو زړه کې مې دا جذبه اوس هم شته چې یو زمینه ما ته مساعده شي انشاءالله پکې کار کوم خو هغه چون هغه ځای چې و هغه د حکومت ځای و د مشکل په اساس باندې مې نیولی و تی چې خپل تمرینات وکړم بېرته هغه ځای حکومت ونیو بیا موږ همداسې بې سرپناه پاتې شولو بیا یو بل ځای هم راونیو او په هغې کې یو شخصي مارکیټ و دوه متره دوه نیم متره چت او هلکانو تمرین کوو لاس او پخې ګوډ مات و ګوډ به و بل اخر هغه ځای هم پرېښود بېرته خپل چمن ته ووتلو راځو د خوږېدلو په هکله باندې چې تاسې وایي جمناستیک کې څوک خوږ شوی دی استاد هارون شیرزاد نومېږي تاسې وخت یادونه زموږ د جمناستیک د فدراسیون رئیس دی اوس هم رئیس دی برحاله که نه برحاله رئیس دی متاسفانه داسې یو شخص دی داسې یو قدر دی چې په ټول افغانستان کې انشاءالله چې زه فکر کوم داسې جوړه به نه وي هم په روزنه کې هم په خپله باندې چې قهرمان دی د لوبې قهرمان دی په خپله لوبغاړی دی دومره شوق علاقه ورسره لري چې دی کله د استاد د پېښور نه راو د علاج نه استاد ورته وویل چې ته به نور تمرین نه کوې ته به وایي نور تمرین ما ته د ډاکترانو وویل چې دا تمرین نه کوي وایي استاده بغیر د تمرین نه زما ژوند نه کېږي زه باید تمرین وکړم چې زه تمرین نه کوم شاګرد نه تمرین نه شي کولی نن هغه بیچاره په کور باندې پروت دی داسې څوک نشته چې د هغه یو پوښتنه وکړي تربیت بدني زمونږه زه به یو متل وکوم خیر ده چې دوستان رانه خفه نه شي وایي که جوړ یې نو د تربیت بدني او که مریض شوې او ناجوړ شو جوبل شو که نه د دې بیچاره غریب مور او پلار یې او کمل شو نور تاسې خپله پوهېږئ چې څنګه لاړې اوس هارون استاد په کور باندې پروت دی داسې مسلمان نشته په دې خپل شته ور د ښکارانو کې به درته ووایم چې یو هېچا د استاد هارون شیرزاد پوښتنه ونه کوله
هیچ چا د اورونو سات پښتنه نه کول دا په کور کې پروت دی والله نوم د خدای دی چې په دې شیرزي لوبغالي کې په دې سټیډیوم کې په کوم ځای کې چې وایي چې موږ برنامه کې ته هین مزار شریف پورې چې استاد هارون شیرزاد به ووته ورپسې به شاګردان ووته همدا یو غږ و استاد هارون شیرزاد ډېر هارون شیرزاد په جمهوریت کې خلکو دغه مینه ورکړې وه خلکو مینه عکسونه سند په لاس لرم په جمهوریت کې دا درې رنګه بیرغ دا پنځه چته د پاسه به منګ درو دا بیرغ به نه و جمهوریت ته به راپوو په داسې رقم باندې هغه استعمال کړلو نن په امارت کې پنځه چته مې مطمئن صاحب چې راغلی و په سټیډیوم کې تېر کال یې په دې ازادۍ په ورځو کې مې پنځه چته ورته جوړ کړې وه دوه درې مناره نن مې د امارت بیرغ ورته اخیستی و راپومې ښه کار یې رانه واخیسته خو متاسفانه زما د هغه استاذ پوښتنه چا ونه کړله خپل کار رانه اخلي د له بخښنې سره تاسو چا ته ورغلي نه یاست یې غوښتنه مو نه ده کړې یوازې دا هم نه ده چې یو سړی ووایي چې تاسو پسې به حتما خلک راځي تاسو باید دغه برخه کې مشران یاست تاسو څه نه دي کړي چې چا ته ورشئ غوښتنه وکړئ د دغه وسایلو د دغسې وځئ تر څو ستاسو دغه شاګردان خوب نشي زخمیان نشي یو ښه ډول تاسې مسابقې ترسره کوئ اوس ټول مشکل چې بهتر از وه محبوبېته همغه د ځای پاک له باندې مشکل ته برابرېږي په دې پوه شوم لکه تاسې یعنې یوازې د خپلې اولمپیک له برخې نه غوښتنه کړي اما اوسه پورې د نورو نه تاسې غوښتنه نه ده کړېنورکور دی همدا اولمپیک زموږ کور دی دا ریاست زموږ کور دی په نګر کې همدېره موږ غوښتنې کوم خو بل چانه غوښتنې نه شو کوی که بل چانه موږ تاسې ګیله کوئ د تجارانو هم ګیله کوئتجاران خوران نن زموږ نه ډېر غریب شوي دي نن سبا ګیله نه کوو په دې حق له باندې موږ د خپل کور نه ګیله کوو د خپل ریاست نه چا نه ګیله کوو خپل تربیت بدني نه ګیله کوو ځکه چې په تربیت بدني کې ځای شته موږ ته نه راکوي ولې نه راکوي زه ورزشکار نه یم زه لیاقت نه لرم زه ظرفیت نه لرم ولې نه راکوي تاسو دلته د چارواکو سره د خبرو نه شریک کړئ ښه شریکه کړې مې ده هغوی څه وایي درته وزیروال صاحب راته خپله وویلې چې انشاءالله په راتلونکي کې به زه تاسو د جمناسټیک دپاره یو میار دې تاسو ته په پوسټ شتا زین شتا دې خو وادي کیږي زه ما چې دغه د سراته وي خو د سراته وي چې راځه استاد محترم لا چې دغه دې زه شو دغه ته خپل تمرین شروع کوم دغه ته خپل روزنه مخ په وړاندې بوزه وادي را سره کیږي او عمل کې هیڅ شی هم نشته دې عمل کې نو استاد پاک لر ادم استاد هارون شیرزاد اور میګه غټ مات دې کور کې پروت دې والله نن د خدای له چې دا نن مرادم استودیو ته یوازینی ما زنګ ووهه اجازه مې ترې واخیستې ما له استاد اجازه ده دغسې برنامه ده په شرق نړیوال ټلویزیون کې وایي لاړ شه نور غوندې لاړ شه خو په والله چې ډېر مې زړه ودردېد موږ راوړو دلته خو د راوړلو نه دی ولې دومره یو شخصیت ته باید توجه وشي کوم چې استاد ته دعاګانې وکړي تر څو الله تعالی روح سي نو زه چې د هغه دا حالات ګورم داغه دا حالات یوازینه هم دغه استاد د شتاس په دغه برخې نه کې ډیر ټپی ور کړی دی حقیقت دی شاګردان د څوکشته چې خوشی دی په دغه برخې ته خوشی وی دی خو هغه د سینې لکه د دې چې ژوند بل شتا زه چې د دې حالات ګورم د دې حالات خدای هم د دې د سی حال چې استاد منګل تا به سهالي ته خو بیا هم خو یو منډه ترنده کې د چې تا غوندې لوبغاړي روزلې دی چې په خارج کې هم دی په داخل کې هم دی په ولایتونو کې دی د لوبغاړي شته چې تاسو خارجي هیوادونو ته ورکړي مثلا هغه د مسابقې کړي وس نشته تاسو یو وخت به راشه ما وس استاد د خبره تاسو ته وایي چې د تاسو ډیر کار کړي په دیش کال مو کار کړي راځم خپل هم دی باسته راځم مخه مخ ناشته استاد حمید الله صدیقی په یو وخت کې د پاکستان نو تقاضا تاغه وکړ د افغانستان نه چې افغانستان نه لوبغاړي راشي په پاکستان کې مسابقې وکړي استاد حمید الله دلته کسان آماده کړل او دی لاړه په خیر سره پېښور ته هلته مسابقې وکړې خو برعکس هغه پاکستان ټول عمر سره دوه مخی چلن کړی ټول عمر یې دا دوه مخی چلن کړی دی زه دلته اوس هم استاذ ته آفرین وایم چې د خپل قهرمان په سر سودا ونه کړله که د قهرمان په سر سودا کړی وی ښې پیسې ښې روپۍ ورکولې خو متاسفانه چې د افغانستان د جنډې لاندې د افغانستان په نوم باندې تللی وه هم هغلته د افغانستان په نوم باندې مسابقې کولې په پاکستان کې دا تقاضا ترې وشوه چې راشئ تاسې د افغانستان نه تېر شئ د صوبه سرحد د پاکستان د نوم نه ووځئ څه شی غواړئ چې موږ یې تاسې ته درکړو څه شی تاسې غواړئ
د افغانستان نه تیر شي استاد ویل چې هر څه کولی شم دا ملي خیانت نشم کولی بچیانو بیکونه هم والی سامانونه هم والی او پاسېږي چې دیر کې زمونږ یو افغانی دی دا د سترګو لیدلی حال چې زما لیدلی دی نور به درته دا په دیر کې د کمانډو په نامه یو کس دی نن سبا ماشاءالله ډېر زیات فیمس دی هغه خپلې ګیلې هغې هم تاسو اورېدلی دی بلکل هغه هم یو ډېر پیاوړی یو ډېر تکړه پاکستان کې اوس پراله ژوند کوي هملته هم ګیله مند و خو هلته مسابقې نه خوشحاله وو چې هلته اوس امکانات برابر شوي راته دې کې به یو خبره زه وکړم کېدای شي دا خبره ټیکم نه چې ډېر خلکو ته وایي چې ته راشه افغانستان ته دی چې مونږ افغانستان کې یو زمونږ غم ولې نه خوري چې هغه راغواړي افغانستان ته وایي ته راشه افغانستان ته دلته وسایل نشته دی هلته خو بیا هم هغې داسې یو زمینه مسایله کړې هغوی خوشحاله دی هملته هلته اوس خوشحاله دي خو صرف په دې خفه دي چې زه مسابقات نشم کولی خپل په نوم باندې تاسو شاید اورېدلي زه افغانی یم او نشم کولی چې نو دا ډېر د افسوس خبره ده که نه استاد محترم که وګورو ګیلي او دغه ډېر زیات وي چې هر څومره سره وړو په وروستیو کې ستاسو منګل صاحب هغه پیغام اورو چې غوښتنې مثلا په لنډو کې چې څه باید وشي تاسو سره تر څو دغه مشکل حل شي او دغه لوبو ته او دغه جمناسټیک دغې ته کار وکړي شي او دغه په ننګرهار کې یو نوم هم انصرې په خارج کې تاسو سبرونه ترلاسه کوي وروستی یو میسج او پیغام ورکړي تر څو لیدونکي په دې پوه شي زه به دا ووایم چې زما مشران دې په دې خبرو باندې نه خفه کېږي چې دا کومې خبرې ما وکړو ځکه دا زما حق دی دا زما غوښتنه ده دا باید زه چا نه وکړم زه باید دا د همدېو نه وکوم ځکه زه روزونکی یم دردېدلی یم بربود یاست اولمپیک کمیټې نه تاسو څه غوښتنه لرئ کولی شئ د شرک د دې ټولو نه زه دا غوښتنه کوم خصوصا د ننګرهار د تربیت بدني نه زه دا غوښتنه کوم چې نور په لحاظ د خدای جمناسټیک ګوره ختمېدونکی دی او داسې ختمېدونکی دی او داسې شخص هم نشته دی چې دغه لوبه په مخ باندې بوزي جمناسټیک ته اوږه ورکوي جمناسټیک ګوره په نورو فدراسیونونو کې ډېره ښه هماهنګي لري لکه چې هر چا ورته دعوت کړی دی ما ته غاړه روان شوی دی او د هغه دعوت یې منلی دی او د هغه نمایشات او د هغه پروګرامونه ډېر په ښایسته طریقې سره ترسره کړي دي نو موږ د دې ټولو فدراسیونونو خدمتګار یو د ټولو ورزشکارانو خدمتګار یو لکه جمناسټیک چې ده داسې یوه لوبه ده چې هغوی ته مینه محبت او مسکا ورکوي او سوځېږي پکې استاد تکلیف پکې استاد تېروي نو د ټولو نه مې د امیر صاحب نه مې دا غوښتنه ده چې جمناسټیک کور دې برابر کړي او جمناسټیک ته دې په دې سټېډیوم کې یو داسې ځای برابر کړي چې هغې کې دغه شپږ وسیلې خپلې ولګوي پرمختګ وکړي د لا پرمختګ په هله باندې شپږ وړه رقمه لوبه په دغه کې ترسره شي په دغه کې شي او نور د دې پارکونو نه خلاص شو ځکه چې موږ اوس په پارک کې تمرین کوو دا ډېره بده خبره ده چې یو ورزشکار تمرین لباس یې په تن اوسېږي او یو اجیر ورپسې را روان یي دلته تمرین مه کوه دا بند دی ولې وروره ولا دلته اجازه نشته ده هغه هم وشړي لاړ شو هلته چې پارمیاډه کې تمرین کوو هلته د کانال کارکوونکي دي وروره موږ مشکل سره مخ استو نور هم ولا زړه مات دی ځکه زړه مات دی نو 25 کاله که زه یو بله رشته کې مبارزه به کوو دا ژوند تخصص وکړم نو بل شی به وایي شاګردانو ته تاسو روحیه ورکړئ انشاءالله روحیه انشاءالله داسې روحیه راسره ده چې بیا همدا د دې لوبې سره بې حده مینه لرم یو لیونۍ مینه د دې لوبې سره لرم زه دا اوس هم لوبغاړی یم او ستا ځان ته نه وایم خو دې ټولو باندې مې یو غږ دا دی چې دغلته موږ ته یو ځای داسې یو ځای برابر کړي دایمي ځای موږ ته راکړي چې موږ وکولی شو د خپل هیوادوالو دپاره یو خدمت وکړو د دغې طریقې نه په خیر سره مرکز نه په خیر همدسې خارجي لوبو ته سفرونه ولرو ځکه د ده وړتیا لرو د ده لیاقت لرو د ده شاګردان لرو دفتا دغه قهرمانان ما سره دي چې د استاد هارون شیرداد په همکارۍ روزل شوي دي زما په همکارۍ روزل شوي دا ټول برکتونه د استاد حمیدالله صدیقي دي نو دغه وټ مشکل زمونږ همدغه یو ځای دی چې استاد صدیقي صاحب ستاسو وروستی میسج پیغام اورو څه باید وشي تر څو دغه ورزش پرمختګ وکړي او دغه ستاسو دغه بایللی زړه بیرته وګټل شي او هیوادوال تاسو ته متوجه شي تر څو ستاسو د سیالیو نه خوند واخلي ستاسو دغه نمایشونو نه خوند ولي څه پیغام میسج ورکولی شئ یا غوښتنه کوی هم په ژوندۍ بڼه باندې شک تلویزیون نه تاسو کولی شئ پیغام زمونږ د مشرانو ته دا دی چې موږ سره دې نور هېڅ کومک نه کوي چې څنګه استاد ویلې وسایل او د ځای موږ ته نه تنخوا غواړو او نه ترې نوره ګیله کوو موږ ته یې ځای راکړی شي
ابل اور وزیر اعلی صاحب زمنگ دے کلب تا راغلو یو ٹریک کی ولی دلو نو ډیر خوښ شولو ول دغه سے نوی حرکت وکي دا کوم لوبي چې تاسو بار بار کوي کنه دا خل بور کوي نو ما ورته شابس آفرین رئیس صاحب چې یو نوی حرکت تاولی او ته په خوشاله شوی دا کته ما ته سامان راکی دا شپږ وسایل راکی حقنن دو دومره په نه چې د اولمپیک ته وای نو ان شاء الله کیږي ډیر لګ روپو به یا بل زر روپو ډالرو یا بد دینم کمی کدغه شی مون سرو کی نو ان شاء الله مون د افغانستان بیرغ په ټوله نړۍ کې راپولې شو لکه مات مخکم ذکر کو لکه څنګه کرکټ ته فوټبال د نور مسابقات کوم ته دا سامان او د زی مشکل حل کو نو ان شاء الله مون ته دغه دغه لرو چې مون ته زی او دغه ان شاء الله خدمت زمون نو والے به خیر به بری افتخاری کو بالکل ډیر زیات من استاد حمید الله صدیقی تاسو نه هم درنګ د استاد منګل خونزاده سپ تاسو نه ډیر زیات من کوم چې موږ بل نو مولا رالی درنو ولیدونکو د شرق تلویزیون د ورزش پرونه په همدې ځای پای ته رسیږي څنګه چې د جمناسټیک د دوه پیاوړو استادانو سره صدیقی صاحب همدارنګ منګل خونزاده سپ دوی سره نو دغه سلوی باندې وګړي د دوی په مشکلاتو باندې وګړي تر څو باید د اولمپیک ملي اداره همدارنګ د افغانستان نور خغه تجاران چې دي ټول باید دغه برخه سره کاری وکړي تر څو دغه ورزش ته پرمختګ ورکړل شي او دغه روش وکړي نو دا اوس موږ د نن ورځې خبرونه چې مان نیاز محمد شینواري درته وړاندې کړه تاسو په لویه بخون کې سپینسلي تعالی رس پر وخت وخت لري خوشاله ژوند د شرق تلویزیون ټولې خبرونه په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او پزړه پوری خبرونه وګورئ